زده په خپله او په خپلو بچو د قرآن تلاوت وکړئ، په خپله مو وکړئ او خپلو بچو ته مو وایئ. په خدای قسم د قیامت په میدان کې به پته لګي چې کوم انسان د قرآن شریف سره تعلق جوړ کړی دی چې هغه له به خدای څومره لوی مرتبې ورکوي. حضور پاک فرمایي زنه وی چې چا قرآن باندې عمل کړی او د قرآن سره خپل تعلق جوړ کړی دی، وی د قیامت پر ورځ به د قرآن د سر د پاسه ګرځي او سورت بقره او دا ورپسې بل سورت دا به مخکې رواني او الله ته وایي یا الله د دې سړي سپارښت مونږ کوو، دوی دې سړي مونږ یاد کړي، قرآن یې یاد کړی، د قرآن خدمت یې کړی. نو قرآن شریف په د دې قاري صاحب او د دې حافظ صاحب او د ملا صاحب سپارښت کوي. ورونو قرآن دونه د برکت کتاب دی چې خدای پاک دې موږ تاسو ټول جنت ته بوتلي. هلکه جنت هم جوړ نه دی خو په زور امین ووایئ، نور په زور هم ووایئ، لکه چې جنت ته کله وایي وخت دی که نه انشاءالله الله دې موږ تاسو ټول بوځي. په جنت کې به خدای د جنتیانو له هر قسمه خوشحالۍ ورکړي. حضور پاک فرمائی حدیث قدسی دا اللہ نے نقل کرے کہ اللہ فرمائی کہ خلقتو لعبادی الصالحین وفی روایت اعددت لعبادی الصالحین ما نیکانو بندگانو دا تیاری کردی دست ما لا عین رأت ولا وزن سمعت ولا خطر على قلب بشرین دا سے خوشحالین ولا برابر کردی کہ دا چاک ذہن دا چاک لو دا چاک وقت دا غیب تفصیلات کسی برداشت کرو کہ جنت تلال شے جنت کے برات خدای پاک دا ہر جنتی پا محل کے سلور ولی پا بین خبری مکہ بچے یو پا دا سوچا سپا و بوخ والا بین یو پا دا پایو سوچا بین او یو دا شاہ پا سوچا او یو دا شرابو و دا جنت پا شرابو کی نشبنی خوان پا پاکی دا هر جنتی په ولا ودغه کې روان نیو صحابي د حضور پاک ته دوس وینا الله رسول په جان په ولو کې حکامي د جنت په ولو کې کانی شتا وی او کانی په پکې ویخ کې وی واغه په زمرد او یاقوت او مرغلره او مرجان دی وی په ولا کې په خټه د جنت په ولا کې خټه شتا وی او خټه تا په مشک او عنبر وی د جنت په ځمکه دوړه شته خاور وی هم دوړه او خاوره شته ابا زعفراني داسې جنتونه به خدای درکړي او د دنیا قسم قسم کې څومره خوشحالۍ ستا په زړه کې راځي ابا دله خدای پاک درکړي. کم از کم د یو جنتي به دوه یا حورې به وي، دوه یا ښځې او د دنیا دا ښځه به هم در سره ما یو ځل په ترجمه کې وی میں په جنت کې بل دنیا دا ښځې در سره یو سړي اواز راکړ وی مولوي صاحب د دې بلاګانو نه هلته هم نه خلاصېږو مې دا به هلته بلاګانې نه دا به هلته د جنت د حورو سردارانې وی دا به هلته پاکې ساکې وی نه به یې لاړې به